دوستانو دلته زموږ په پیج کې تاسو مختلف قسم ویډیوګانې کتلی شئ او د نورو دوستانو سره شریکولی شئ. خو در څه نه مخکې تاسو لاړ شئ زموږ د چینل سبسکرایب په څنګ کې د ګړنګي نشان دی، دا کلیک کړئ. زموږ هر نوې ویډیو راځي تاسو ته در ورسیږي. او دوستانو موږ ستاسو لپاره کوشش کوو، زیار باسو، تکلیفونه وباسو، تاسو زموږ هر ویډیو د سره لایک کوئ، مننه. څوک یې لکه درلم؟ السلام علیکم، میلمه څنګه اخی؟ نه میلمه بس ته څنګه اخی؟ کور ته خیر تو واړ زړ خیر خیر تو قراری وا شکر د الحمدلله. یار قربا دار می ډیر تنگ شوی دی، تو کنه کو ډیر د پلانټ وکه بزو کما وکا. یار د دې سر دی کنه لکه چې وګښوی. یار ستا دې سر دی کنه لکه مونږه ډوډۍ نه